د خوست امنیې قومندان د مطبوعاتي کانفرنس لارې د تیریوي میاشتې لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. د کانفرنس پر مهال د خوست امنیې قومندان پاسوال داود امین وویل چې د بیلابیلو ګزمو او عملیاتو پر مهال 8 فایره د هوان مرمۍ، 16 فایره مزایل مرمۍ، 26 کړۍ مختلف ماینونه کاشف او خونڅه کړي دي. همداشان د یادو عملیاتو پر مهال 15 وسلوال وژلي او وی نور ټاپیان کړي دي. د نموړي په وینا د دور هاخوی د ګڼ شمیر نشئی توکو په تور 240 مزنونین او شل کسه معتادین هم نیولې دي. د کاش په ارتباط 8 فایره هاوان مرمی، 14 فایره میزایل مرمی، 8 فایره لاته کاری لاسی بمونه، 16 کاری مختلف ډوله ماینونه کاشف او خونسه شوی دي. 15 نفر وسلوال مخالفین وژل شوی، وکسه ټپین شوی. د نموړي پر وینا د ترهګری پر وړاندې د مبارزې مدیریت اړوند 22 میلا سالای ډیاک ته سپارلی ده. هغه زیاتوي چې د یادو عملیاتو پر مهال 21 تنه سیاسي مجرمین هم نیولي. همداشان د جنایي جرمونو په تورې شاوخوا 9 نوي قاتلین نیولي دي. د ترهګری پر وړاندې د مبارزې مدیریت په ارتباط 22 میلا سالا ډیاک ته سپارل شوې ده. 21 نفر سیاسي مجرمین، 15 میلا مختلف الدوله سالا، څلور کړي لاسي بمونه او یو وراده کورولا ډول موټر سره نیول شوی او اته کس د سانوالې د جلب په اساس هم چې قرون راغلی و نیول شوی. که څه هم په دې وروستیو کې ورته کړنې یو څه زیاتې شوي، خو پاسوال داود امین وایي چې په دې سره به د جنایي جرمونو، ترهګري او د نشه یي توکو مخنیوي کې کموالی راشي او د دوی عملیات به جریان ولري.